زغملو حوصله ورپکې نه وه. د یو غم د زغملو حوصله ورپکې نه وه. ما قرض شراب څکلي وو، نشه ورپکې نه وه. او حیران ومه ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و. حیران ومه ګودر کې پیغلې وې او شور یې نه و. خو وروستو مې رایاد شو چې هغه ورپکې نه وه. او ما داسې لاش هم ښخ کو سر یې وتنه یې نه وه. ما داسې لاش هم ښخ کو سر یې وتنه یې نه وه. ما داسې مونځ ادا کو چې سجده ورپکې نه وه. د دې نه بعد درمان صاحب یو غزل دی چې وایي هم یې شراب دی خوله کې هم ترېنه توبې وباسي. هم یې شراب دی خوله کې هم ترېنه توبې وباسي. داسې څوک نشته چې دا شیخ لمې کدي وباسي. او احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي. احرام چې وتړي تصویر به د کعبې وباسي. دا بعضې خلق صرف دې لره جامې وباسي. او که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ. که چرې مړم نو دښمن زما په لاش خبر کړئ. زما یاران اکثر په داسې وخت کې خپې وباسي. او دلته کې هر سړی کافر دی او دوزخ ته به ځي. دلته کې هر سړی کافر دی او دوزخ ته به ځي. دلته کې هر سړی ملا دی او فتوی وباسي. او دغه غلام ابن غلام درمانه مه ویښوه. دغه غلام ابن غلام درمانه مه ویښوه. دې کې څوک نشته چې خبره به د خولې وباسي. د دې نه پس د منیر بنیري صاحب نظم دی چې وایي پرون د کلي د خوا غره لمن کې پرون د کلي د خوا غره لمن کې په سوړ سحر او لیونۍ یخنۍ کې ما یو ماشوم لخته په لاس ولیدو. ډېر په تادې ورله نږدې ورغلم. ما ویل بچیه دلته څه کوې ته؟ ویلې کاکا زما چیلې ورکې دي. یخني مې کېږي رانه خپې ورکې دي. غوږونه هم یخنۍ سره کړي شان و بیا یې په وړه نازکه خوله غلي شان. ویلې کاکا یو سادرګۍ به نه وي. دغه خبره یې زما په زړګي لکه د تندر غوندې پرېوتله. زر مې د سره خپل څادر راکوز کو. هغه ماشوم مې پکې ونغښتو سم چې نور راوخت و ماشوم ګرم شو. ویلې کاکا ځم چې چیلې وګورم. رانه روان شو په تلو تلو کې ویل کاکا که بیا زمونږ په لار تېرېدې ماله یو زوړ پالتو څادر راوړه. دا ماشوم هم د چا بچی و که نه. دا چې سحر کې په چیلو پسې تلو. نازکو ګوتو له یې قلم پکارو. دله د علم هم څه غم پکارو. دی به د غره په سر کې څه زده کوي. دی چې نامې د بوټو نه زده کوي. زما د قام دغه پښتون بچی به چې د تعلیم نه ناخبره لوی شي. دی به په نه خبره شر هم کوي خو دی به سبا له ترهګر جوړېږي. زه دا منم چې دی بې پلاره او بې موره نه دی. کور هم لري د غره لمنې ته بې کوره نه دی. خو دغه ګل او ګلالی ماشوم چې سحر روان شي د غره سر ته خیجي. د ده د کلي او د کلو ماشومان بستې په غاړه کې یو سکول ته لړ شي. د ده زړه نشته ولې دی بس ارمان نه لري. دی چې د ځمکې په سر ګرځي نو اسمان نه لري. د ګل نه یو په دوه ښایسته ده او د سپوږمۍ خور د خو سپېره ده او په دنیاوي دوزخ دیره ده او جاړې به نه مورې میره ده او جینۍ یوازې د ټول کور کوي کارونه. بغزاده دانش صاحب نظم دی چې وایي زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. هغه دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. هغه ته چې پې مین وي لکه زړه چې پې مین وي. هغه زه چې پې مین وم لکه زړه چې پې مین وم. هغه تا باندې چې ګران و هغه ما باندې چې ګران و. هغه تا ته چې جانان و هغه ما ته چې جانان و. هغه تا چې ویل پیر دی هغه ما چې ویل پیر دی. هغه ته چې مرید وي هغه زه چې مرید وم. دا لا پرېږده په ځنګل کې زاڼو زاڼو جوړه وکړه. زاڼې زاڼې سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. تا ته یاد دي په ما ګرانه ستا نظر شمه جانانه. هغه بله ورځ چې دواړه مونږه ناسو سیند په غاړه. تا ویل دغه سړی ښه دی ما ویل دغه سړی ښه دی. تا ویل دغه سړی حق دی ما ویل دغه سړی حق دی. تا ویل دغه سړی نر دی ما ویل دغه سړی نر دی. تا ویل دغه سړی پیږي ما ویل دغه سړی پیږي. تا ویل ته په څه پوهېږې ما ویل ته په څه پوهېږې. تا ویل ته ډېر بېوقوف یې ما ویل ته ډېر بېوقوف یې. تا پې ما ته کنځل وکړه ما پې تا ته کنځل وکړو. تا زه په کاڼې ویشتم ما ته په کاڼې ویشتې. تا ته یاد دي په ما ګرانه ستانه زار شمه جانانه. هغې کاڼو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. ګوره توړه جوړ روان دي روره جوړه توړ روان دي. یو د یو سره یو کېږي بل د بل سره یو کېږي. یو د یو نه قربانېږي بل د بل نه قربانېږي. دلته بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو. هغه ټول یو ځای ته غونډ شو چې د چا مفادات یو شو. یو د یو سره یو کېږي بل د بل سره یو کېږي. یو د یو نه قربانېږي یو د بل نه قربانېږي. دلته بیا مفادات یو شو په دنیا مفادات یو شو. هغه ټول یو ځای ته غونډ شو چې د چا مفادات یو شو. مذهبي جوړه روا ده مسلکي جوړه روا ده اسلامي جوړه روا ده بس دی جوخته غاړه راکه سمدستي جوړه روا ده. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. هغې دواړو جوړه وکړه هغه دواړه سره یو شو. زه چې دواړه جوړه وکړو زه چې دواړه سره یو شو. ای د نیازبینو د چم خانه تا ته څه پته ده
ته څه خبرې لوږه څه ته تنده څه ته وایي ته چې پیدا شو په ککو کې درته شات څڅېدل زه چې پیدا شو ما د مور اوښکو ته خوله وازه کړه تا چې قدم کېښود دیګونه ولسونو خوړل زه د مورغې جام په لاس تاسو کوڅه کې ولاړ زمونږ تر څنګه د خانخېلو کليه منو چې تاسو فطرتي خانان یې خو مونږ هم پوزه باندې مچ نه پرېږدو په مونږ به دا هرمستي نه خرڅوئ منو چې تاسو معزز خلق یې هر څه چې وغواړئ هم هغه کېږي مونږ پیداوار یو د دې خړې خاورې زمونږ کفن به هم د دې خاورې وي ستاسې بچي د محلونو بچي بس هره شپه د چړاغانو شپه وي زمونږ بچي لا سپلی نه پېژني د شپې د سر لاندې څنګل ماته کي زمونږ ستاسو ترمنځ فرق نشته بس دومره فرق دی لکه ځمکه او اسمان دا ارتقا مو په سر سترګو منو بې انصافي مو شاید نه وي کړي زمونږ د خاورو کوټه نښې چرته دا ستاسو بړجولې قلا زمونږ د خاورو بوجلي کورونه ستاسو برجونه تر اسمانه قابو ولې به دا ارتفاع نه ورکوم ولې به داسې فتوه نه ورکوم تاسو تیارې د بې علمۍ لرې کړئ زمونږ تر مخه یو پرده جوړه کوئ مونږ راګیر کوئ په یو تور نورین کې راټول شئ داسې منصوبه جوړه کوئ چې د مزدور بچی مزدور پاتې شي داسې یو لویه سلسله جوړه کوئ د رڼا په سترګو ونیونئ د تیارو داسې پروسه جوړه کوي چې د ماښام بچي ماښام الوزي مونږ شاپرکو ته پنجره جوړه کوي ستاسو لاسونه قلمو ته جوړ دي مونږ ته قولن مونږ ته بیلچه جوړه کوي د شهزادګان بچي وي زمونږ جامې زمونږ مخونه خیرن ستاسو پخپله ستا هر څه معزز ستاسو کوترې او بازان معزز ستاسو باخیل ستاسو تازیان معزز منو زمونږ خویندرونه وینځي د وین زړونه غلامان زیږوي زه به مزدور یم زما پلار مزدور زما بچی به هم مزدور پاتې وي ما ته هم خپل وړکتوب ښه رایاد شي چې ما به ګړې او چیلی بیولید اوس مې هم سترګو کې یو خوب غړېږي د ستړي ژوند ستومانه قصه ما به د ټول کلي پاده پیله ماښام به ډانګ په لاس خپل کور ته راتلم زه یو ماښام کوڅه کې سپي وخوړم د ناڅاپي مې یو اواز تر غوږ شو نو خان ویل سپي په کاڼو ولې چې ته یې په کاڼو ولې دوی به دې خوري نو په ګوډه خپه بیا کور ته لاړم مور ته مې ویلې چې زه سپي وخوړم ویل خیر دی بچې دا د خانانو سپي دي د هغوی سپي د معززو سپي دي په ما یې لاس د شفقت راښکلو د لوپټې هیرنه پیسکه یې تاو کړه زما هیرن مخې د خاورو پاک ویل بچې نور پاده مه پیایه بې دواړو سترګو نه یې اوښکې لاړې جوړې زما په حال غمجنه شوله او داسې تلې تر ګریوانه پورې پکې د وینې غوټۍ جوړې شولې بیا یې دواړه لاسه ګریوانه ته واچول او ما له هغې هیرې نه دي